د برهان الدین رباني په نوم د ښوونې او روزنې پوهنتون له نومونو سره مخالفو محصلینو ګواښ وکړ چې که غوښتنه یې ونه منل شي په خپله به د پوهنتون لوحه راښکته کړي. د جمهور رئیس د پریکړې په مخالفت کې له شاوخوا درې اونۍ راهیسې د یاد پوهنتون یو شمېر محصلین لاریونونه کوي او له کرزي څخه غواړي چې پوهنتون بیرته د ښوونې او روزنې په نوم ونوموي. مخالف محصلینو د یوې ورځې لپاره د پوهنتون ښوونیز خونې هم تړلې وې. له دغو محصلینو څخه ځینو یې نن په یوه خبري ناسته کې برخه اخیستې وه. د هغوی په وینا کرزي ویلي چې د پوهنتون د نوم په اړه به لازمو چارواکو او همداراز د سولې شورا له مشر صلاح الدین رباني سره مشوره وکړي او ډېر ژر به یې په اړه خپله پرېکړه دوی ته واوروي. نصیب الله په داسې حال کې چې یو ځل بیا له کرزي څخه د ښوونې او روزنې په نوم د یاد پوهنتون د نومولو غوښتنه وکړه وویل کیدای شي چې نن یا سبا کرزی دوی ته خپله پرېکړه په ډاګه کړي. خو ده زیاته کړه چې که جمهور رئیس د دوی غوښتنه پر ځای نه کړي نو به په خپله د پوهنتون نومدړه یا لوحه راښکته کړي. هغه وویل چې که د محصلینو په دغه کار سره تاوتریخوالی رامنځته کیږي نو مسؤلیت به ځکه د حکومت په غاړه وي چې له درې اونیو راهیسې د دوی روانو سوله ییزو لاریونونو پرېکنده پایله نه لرله. افغان او اصاف ځواکونه په میدان وردګو ولایت کې د درېو ځانمرګو بریدګرو د وژلو خبر ورکړ. د میدان وردګو د والیبان شاهد الله شاهد وایي چې دغه عملیات تېره شپه ناوخته د دغه ولایت د جغتو ولسوالۍ د مولا په سیمه کې ترسره شوي دي. هغه زیاته کړه چې د ګډو ځواکونو لخوا په دغو عملیاتو کې چې د څارګرې ادارې راپور له مخې ترسره شوي درې ځانمرګي برید کوونکي وژل شوي او پنځه نور ژوندي نیول شوي دي. د شاهد په وینا نیول شوي مولوي حبیب رحمن، سید رحمن، عرفان، نسیم او صلاح الدین نومیږي. د والی وان وایي چې ګډو ځواکونو د دغو عملیاتو پر مهال یو شمېر وسلې، مهمات او چاودیدونکي توکي هم نیولي دي. بل لور ته حساب ځواکونه د هغه طالب قمندان د وژلو خبر ورکړی چې د دوی په وینا د میدان وردګو د چک د ولسوال په وژلو کې لاس درلود. د چک ولسوال محمد اسماعیل وفا شاوخوا دوه میاشتې مخکې د ولسوالۍ ودانۍ او خپل کور ته نږدې له خپل زوی سره ووژل شول. د اصاف لخوا په یوه خپره شوې خبرپاڼه کې راغلي چې د اسد په نوم طالب قمندان د چک په وروستۍ عملیاتو کې وژل شوی چې د ګډو ځواکونو له لورې په لاره اچول شوي وو. په سوالو طالبانو تر اوسه د یادو پیښو په اړه څه نه دي ویلي. د امریکې متحده ایالاتو دفاع وزیر د کرزي د تېرې اونۍ د خبري غونډې په وړاندې کلک غبرګون ښودلی دی. حامد کرزي د تېرې پنځنۍ په ورځ د یوې خبري غونډې پر مهال پر متحده ایالاتو کلکه نیوکه وکړه چې له افغانستان څخه بهر د ترهګرو په له منځه وړلو کې پاتې راغلي او پر کونړ ولایت د پنجابي ځواکونو بریدونو دفاع هم نه کوي. د متحده ایالاتو دفاع وزیر لون پنیتا د کرزي پر دغو څرګندونو ټینګ غبرګون ښودلی او زیاته کړې ده چې کرزی پر متحده ایالاتو د نیوکو پر ځای باید له دوی څخه مننه وکړي. د متحده ایالاتو نه خپرېدونکي خبري اژانس آی پی د معلوماتو له مخې لین پنیتا دغه څرګندونې د سفر پر مهال په الوتکه کې خبریالانو ته کړي دي. هغه ویلي چې دغه راز د ترهګرۍ پر وړاندې په روانه مبارزه کې د اصاف اړوند نورو هیوادونو او په خپل افغانانو هم ډېرې قربانۍ ورکړې دي. د متحده ایالاتو سرتیرو په سمه لار او د اصلي دښمن پر ضد مبارزه کې خپل ژوند له لاسه ورکړی دی. پنیتا زیاته کړې چې افغان جمهور رئیس باید هر وخت د هغو سرتیرو ستاینه او له قربانیو څخه یادونه وکړي چې د افغانستان لپاره یې جنګ کړی او ځانونه یې قرباني کړي دي. او په تلو کې هم د آسیا د کرکټ ایلیت کپ سیالیو په لړ کې افغان ملي لوبډلې نن په خپله درېیمه لوبه کې مالدیف ته په ماتې ورکولو سره د دې سیالیو نیمه پای لوبې ته لاره وموندله. د لسو هیوادونو په ګډون د آسیا د کرکټ دویمې درجې هیوادونو د کرکټ د ایلیت جام سیالۍ د تلې په دولسمه په متحده عربي اماراتو کې پیل شوې ده. د کرکټ ملي لوبډلې خپله درېیمه لوبه د مالدیف سره ترسره کړه او په لوی توپیر سره یې دا لوبه وګټله. ملي لوبډلې دلدې مخکې له عمان او مالیزیا څخه هم لوبې ګټلې وې او سبا به له بوټانه سره لوبه کوي. د پښتو تلویزیون قدرمنو لیدونکو دا د دې محل وروستي خبرونه. له پاملرنې مو مننه. تر راتلونکي ګړی مو په لویه او بخښونکي خدای سپارم.